وای چې مینه چې نه وه اندېښنه مې نه وه، مینه چې نه وه اندېښنه مې نه وه، بېغمه ژوند و وسوسه مې نه وه. ستا د ناڅاپه راکتو مننه، ستا د ناڅاپه راکتو مننه، تا جوړ وژلم خو پوره مې نه وه. او وایي چې جوړ آینه را پورې ټوکې کوي، جوړ آینه را پورې ټوکې کوي، دومره بې خونده نمونه مې نه وه. که بیا ژوندی شوم کامیاب به یم، که بیا ژوندی شوم کامیاب به یم، وړمبی ژوندونو تجربه مې نه وه. او وایي چې وي د ښکلو تر راتللو ژوندی، چې وي د ښکلو تر راتللو ژوندی اسراره، دومره نصیبه مې نه وه. د ډاکټر اسرار دغه شعرونه وسیم ظفر هارون ته په ډېره پوښتنه مینه باندې ډالۍ.